سلام به درس اولی. درس اول شما را خوش آمدید میگم. امروز دوشنبه است، تاریخ 11 ینوری سال 2021. امروز ما کار میکنیم با کتاب درسی صفحه 9 تا 11 و کتاب مشق övningsbok صفحه 8 تا 11. کتاب درسی یعنی چی؟ یعنی این کتابی که امروز شما گرفتن اینجا ما در درس میخوانیم، در اینجا چیز نوشته نمیکنیم. و این هم övningsbok یعنی کتاب مشق، کتاب تمرین، در این نوشته میکنیم و وقتی که نوشته کردیم عکس میگیریم به معلم خود روان میکنیم. پس از درس امروز ما 9 تا 11 در کتاب درسی و 8 تا 11 صفحه های 8 تا 11 در کتاب مشق. کتاب درسی ما چطور است؟ شما دیدن این کتاب امروز گرفتن. این کتاب درسی ماست، تکست بوک، و از صفحه چند ما شروع میکنیم؟ پیشتر که گفتیم از صفحه 8 شروع میکنیم. اینجا است درس اول، första steget یعنی قدم اول. در قدم اول ما چی میخوانیم؟ الفابت شما خواندن در صنف آ که یعنی الفبای سویدنی 29 حروف داره. این هم حروف های بزرگ و این هم شکل حروف های کوچک. این رو شما خواندن، شما باز هم با خود بخوانن و وقتی که خواندن باز اینجا پایین سعی کن نوشته است که این رو خواندن، باز برین یک مشق بکنن که مشق است در صفحه 8. در صفحه 8 یعنی چطور؟ من اینجا یک عکس گرفتم در کتاب مشق، در کتاب تمرین. مثلا این صفحه 8 اینجا میاین، اینجا نوشته است که stora bokstäver یعنی حروف های بزرگ پیدا کنن، دورش یک دایره بکشن. حروف های بزرگ ringa in alla stora bokstäver. پس حروف های بزرگ پیدا میکنن، دورش دایره میکشن. و اینجا هم små bokstäver، اینجا هم حروف های خرد پیدا میکنن که دورش دایره میکشن در کتاب خود. پس میایم طرف کتاب درسی خود. اینجا میبینیم که vokaler och konsonanter که صدادار و بی صدا، که سویدنی 9 تا صدادار داره. کدامش هست اینجا شما میبینن، اینجا تمرین کنین با خود. و بقیهش چیست؟ بی صدا است که اینجا شما او را هم میبینن. خب در این صفحه چیست؟ در این صفحه شما میبینن باز هم الفبای سویدنی را، حروف های سویدنی را که چطور نوشته میشه از طرف دست چپ به طرف دست راست، که skriv från vänster till höger. و stora bokstäver حروف های بزرگ، تمام حروف ها رو شما اینجا میبینین، تمام شما میگه باید سر خط باشن. و تمام حروف ها که هست مساوی است، در اندازش که یک از دیگر کده تا بالا نباشه، و اما اندازش مساوی با یک دیگر، در اما قد و قامتش باید یک قسم باشه. و کم معلومات دیگر داده که او، مثلا ای او است، ای چی داره؟ یک رینگ یعنی یک دایره داره بالا. و ا و شما در صنف آ هم خواندن که 2 تا نقطه داره بالا، سر خود 2 تا نقطه داره. و تمام حروف های خرد هم شما اینجا میبینین که اینا هم این سر خط هستند. بعض حروف ها که هست از خط مثلا پایین آمده، några bokstäver går ner under linjen. بعض حروف ها از خط پایین آمده، مثلا Q، مثلا U، اینا از خط پایین آمده، مثلا J، اینا از خط پایین آمده. پس اینا رو شما یاد میگیرین، اینا رو نوشته میکنین، اینا رو تمرین میکنین. و این طرف چیست؟ این طرف هم ord
یعنی لغت، کلمه، بوکستاو یعنی حرف، مینینگ یعنی جمله. یک لغات که است از حروف ها جور میشه. مثلا یک لغات داده فراموت. یک لغات است که از حروف ها جور شده، مثلا F, R, A, M, O, T. از چی جور شده؟ از حروف ها جور شده. یک لغات است که از حروف ها جور میشه. و in meaning består av flera ord. و یک جمله که است جور شده از زیاد کلمه ها یا چند تا کلمه ها که مثلا boken heter framåt. نام کتاب است framåt. و boken یک لغات شد، heter دیگه لغات شد، framåt دیگه لغات شد. این لغات ها که یک جای میشه جمله جور میشه. و حروف ها که یک جای میشه چی جور میشه؟ یک کلمه جور میشه، یک لغات جور میشه. و en mening börjar med stor bokstav och slutar med punkt. یک جمله شروع میشه با یک حرف بزرگ و تمام میشه با یک نقطه. Om meningen är en fråga slutar den med frågetecken. اگر یک جمله سوال باشه او با چی تمام میشه؟ او با نشان سوال یعنی سوالیه نشان تمام میشه. namn börjar med stor bokstav. هر جایی که نام دیدین، نام مثلا احمد، محمد، او با حرف بزرگ شروع میشه. اینجا شما میبینید که واد هتر هون سوال است. نام او خانم چیست؟ اینجا با چی تمام شده؟ با یک نشان سوال، سوالیه نشان تمام شده که او را میگیم frågetecken. frågetecken. و با چی شروع شده جمله؟ جمله همیشه با ستور بوکستاو، با حرف بزرگ شروع میشه. جوابش چیست؟ هون هتر مریه. این سوال نیست. وقتی سوال نباشه جمله با چی تمام میشه؟ با نقطه تمام میشه. و اینجا هم جمله با ستور بوکستاو، با حرف بزرگ شروع شده و تمام شده با نقطه. پس این بود درس امروزی ما که صفحه 9 تا 11 بود و در övnings بوک است، در کتاب مشق است از صفحه 8 تا 11. اینجا که هر چی را ما میخوانیم اونجا میریم و پس انجام میدیم. مثلا یک عکس دیگر را براتون نشان میدم که از övnings بوک از کتاب مشق در صفحه 9 است که اینجا ما چی میکنیم که کنسونانت که حرف های بی صدا را که گفتیم اونا را پیدا میکنیم. مثلا ب است اما آیا ای است یا نیست، آ است یا نیست. تمام بی صدا را که شما اونجا در کتاب درسی یاد گرفته بودین او را پیدا میکنین. اینجا مثلا دورش یک دایره میکشین هر کدامش که درست بود. و اینجا هم skriv hela alfabetet med stora bokstäver. تمام الفبا را اینجا نوشته میکنین با حروف بزرگ. و اینجا هم تمام الفبا را نوشته میکنین با حروف کوچک. و اینجا هم میبینین که شما جایی که او حرف نوشته نمی باشه اونجا شما نوشته میکنید. مثلا آ ب س اینجا چی میاد؟ د. این تمام درس امروزی که است زیاد آسان است از خاطر که شما در صنف آ را انجام دادین و ایرا میتونین. پس این قدم اول بود. امیدوار هستم که شما ایرا متوجه شده باشین و ما در این ویدیو زیاد دری گپ زدم. کسایی که متوجه نشده باشه و سوال داره در پشتو اونا سوال کرده میتونه و در ویدیوهای آینده بخیر کوشش میکنم که در پشتو هم نصف پشتو باشه نصف دری باشه. باز هم در پشتو کم زود براتون میگم. دغه نن زموږ درس چې دی د دوشنبه 11 جنوري 2021 موږ په ټیکسټ بوک کې کار کوو، یعنی په درسي کتاب کې کار کوو چې 9 تر 11 صفحې پورې دی. او دا درسي کتاب څه معنا دی؟ درسي کتاب دغه دی چې نن تاسو واخیستئ دغه عکس دی. او دا بل چې دی دا د مشق لپاره دی، په دې کې تاسو صرف لیکل کوئ. نو څنګه چې موږ وویل په د درسي کتاب کې د 9 تر 11 صفحې پورې وایست او د مشق په کتاب کې لیکئ د 8 تر 11 صفحې پورې لیکئ او خپل معلم ته دغه عکسونه اخلي او راسته وایستئ. کتاب ته راځو چې کتاب څه رقم دی. کتاب لکه در مخکې چې تاسو ولید په دري ژبه باندې چې موږ خبرې وکړې د کومې صفحې شروع کېږي
د اتمې صفحې شروع کېږي او دلته نهمه صفحه ده، یعنی په دغه کې په لیکلو کې چې موږ وینو نهمه صفحه دلته معلومیږي. دا در مخکې په فارسي ژبه ما ویلي دا غټه ABC ده چې په سوراني ژبه کې 90 حروف لري او دا کوچنۍ ده، وړوکۍ ده. همچنان دلته لیکل شوي دي چې 9 اواز لرونکي دي او نور باقي مانده شل چې دي هغه چیش دي، هغه بې اوازه دي. چې اواز لرونکي دغه دي او لاندې چې بې اوازه دي هغه هم دغه لاندې لیکل شوي دي. هر شی چې تاسو وینئ دلته چې په کوم ځای کې دغه نښان ورکړی چې övningsboken sidan 8 یعنی دلته ولاړ شئ، دا چې مو کله وویلې بیا د مشق کتاب ته ولاړ شئ، په هغه ځای کې تاسو وګورئ په اتمې صفحه کې دغه بیرته مشق کوي. لکه مثلا دغه اتمه صفحه دلته چې مو زده کړله، دلته راځو چې ټوله هغه دغه چې دي غټ حروفونه چې دي پر هغه باندې یوه دایره راوکاږئ او ټول هغه کوچني حروفونه چې دي پر هغه دایره راوکاږئ او دلته ټوله هغه دغه چې دي وکالر اواز لرونکي چې دي پر هغو دایره راوکاږئ. نو دا غټ دی دا کوچني دی، په دواړو کې دغه پر راوکاږئ، یو دایره پر راوکاږئ. مخکې دغه رقم په چې دی دا څنګه پر ترتیب باید پر لیکه باندې ولیکل سي، ټول خپل په اندازه ولیکل سي، یو تر بل لوړ او کښته نه یې غټ حروفونه او کوچني حروفونه چې دي هغه بعضې حروفونه چې دي تاسو وینئ تر لیکې راکښته سوي دي. مثلا دا مثلا دغه مثلا دا مثلا U G مثلا Q، نو دا به مختلف خپل طریقې لري، دا خپل په طریقه زده کوئ او دا خپل په طریقه زده کوئ. همچنان دغه رقم دلته دا دی چې اورد معنا یو لغات کلمه، بوکستاف معنا یو توری، مینینګ معنا یو جمله. یو دغه چې دی یو لغات چې دی هغه د تورو څخه جوړ شوی دی، مثلا F R A M O T دا ټول سره یو ځای سي دا یو لغات جوړوي. او همچنان دغه رقم جمله چې بیا ده هغه د لغاتو څخه جوړیږي. مثلا boken heter framåt، د کتاب نوم framåt دی، دا یو لغات دی، دا بل لغات دی، دا بل لغات دی، دا درې سره یو ځای سوله چې شی جوړ کړي، یو جمله یې جوړه کړه. که جمله ساده یې هغه په نقطه باندې ختمیږي او که په یو جمله کې سوال وي هغه پر دغه سوالیه نښان باندې ختمیږي چې دې ته وایي frågetecken. او کوم چې نقطه یې ټکی او ساده جمله یې سوال نه یې هغه ته چې شي وایي هغه ټکي ته هغه ته وایي پونکت. جمله په همیشه په ستور بوکستاف شروع کېږي، یعنی په غټ توري شروع کېږي او دلته تاسو وینئ چې په غټ توري شروع شوی، دلته هم تاسو وینئ چې په غټ توري شروع شوی. نو که تاسو بیا هم سوال لرئ ما سوال کولی شئ په دې باره کې خپل کارخانگیانی ولیکئ او ما ته په واتساپ کې راواستوئ. کارخانگیهای خودتان در همین övningsbook نوشته کنین، از عکس بگیرین و بر من بفرستین و اگر سوال دارین سوال کرده میتونین. امیدوار هستم که متوجه شده باشین، فهمیده باشین. اگر بازم سوال دارین سوال کرده میتونین. فعلا وقت خوش، خداحافظ.